أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا رب العالمين يا ارحم الراحمين يا الله تزم ناراضي شي الله يا الله را صدقه چې زم کم ورور کړی دی یاره په کم مقصد کړی یا الله ته داغي هر حاجت پوره کړی یا الله امين یا الله چې دې هسپتال بیماران سمره دی یا الله ته شفای کامله نصیب کړی یا الله یا الله په نور هسپتالونو کې دی یا الله ته شفای کامله ورکړی یا الله یا الله سمره مسافر چې دی یا الله ته په خیر په صادق په ډکو منګول خپل کورون تراول یا الله یا الله ته زم ناراضي شي یا الله ته زم ناراضي شي امين یا الله ته زم مددگار شي یا الله ته زم خیرخوا شي یا الله یا الله د دې مریضانو شفای کامله نصیب کړي یا الله یا الله د دې اخلاص فاونډیشن د دې سربرا ته یا الله ته د کسې عزت بر سربرا وساتي یا الله یا الله ته زموږ ناراضي شي یا الله ته زموږ ناراضي شي ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب یا الله ته زموږ مددگار شي یا الله ته څومره بیماران دي یا الله ته شفای کامله نصیب کړي یا الله څومره قرضداري دي ته د قرض نه خلاص کړي یا الله یا الله چې نبی علی السلام څومره د خیر دواګانې وغوښتي یا الله موږ غواړو ته نصیب کړي یا الله څومره شرونو پیتنو په ساتون نه فنا وغوښتي یا الله موږ ته فنا غواړو ته فنا را نصیب کړي یا الله یا الله په وخت اخر کې زموږ په جبه دا درنه کلمه جاری کړي لا اله الا الله محمد رسول الله امين یا رب العالمین اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ټول مرګور ته زړه سلام کوم دلته دغه دا روټای پروګرام دلته سٹارټو نو د دینه پس پا چې پرون مونږ کوم وعده ویلو چې را مونږ په روډ باندې ځو دا جلسې نه به ورکو او صد خوراک د روټای د پاره سره تنظیم نو هغه دلته لم کړي هغه بل هسپتال لم کړي او بار د روډ د خلکو د پاره هم کړي دي نو ان شاء الله دا یو څو منټه دلته دغه کو چې دا روټه دوی ته چالو کو نو بیا به د دینه پس په بیل لګلای پر ازو او هغه خلکو چې کوم خلک په دې روډونو باندې ژوند کوي چې څنګه هم دوی لدار څه کړي د قسې موږ غویل هم کړي دي او موږ غویل به مرځو او غویل به روټه هم ورولو او د یخنۍ د پاره بوله هغه جیکټ چې کوم موږ راوړي دي اب هم په تقسیمو ان شاء الله تاسو به ګورئ را سره به او دغه دغه به کو دا روټه در در دغه کې دا ترکاری دا څه ترکاری سٹارټ کا ان شاء الله څنګه چې اجاز خان یا غسی بکو که خیر دا روډ دی ملګرو لکم ملګرو چې مسافر دی زمونږ غریبانان رونه دی د دوی لپاره دا کوټیانې او دا ترکاری دا روټه ان شاء الله د دې زمرګرو لپاره که خیر ان شاء الله چا چې موږ سره دا مرسته کړې خدای دغه سره مرسته وکړي الله رب العزت دا هغه مددګار شي زموږ ډېر ملګري کم بې وسه یي د چا څه وس نه کیږي هغه سره یو بل ملګري امداد وکړي الله پاک دغه سره امداد وکړي دغه شان ډېر ملګري ان شاء الله هغه پیکنگ وخت خوش کو چې دا دا روټه موټه و چې دا غوډه پاره بوس پیکنگ کو زوبه زوبه هغه پیکنگ بکو اگر روٹائی اری جی شولی ترکاری شولا دا شین بول دا کو کم سامان دے غٹول بولا برابر ہو دا روٹائی بدا کسی دا پاس سکدے دا روٹائی بٹول دا پاس دے خوش کسی نہ دی خوش قسم انو نہ جی دا کسی روٹائی بکدا روٹائی بکدا دری سالور سالور بکدا سالور سالور ہاں سالور سالور بکدا سالور سالور روٹائی بکدا پدا غٹول مانے ان شاء الله دلته اوس په اسپیټال کې وو ډېری صحیح او ډېرې داسې خبرې دي چې به په روډ باندې ان شاء الله زه راښکار کوم چې کله د روډ سټپ زوالمه او روډ باندې ودرېږم نو په هغه ټایم ډېرې داسې خبرې زما په دې زړه کې شته خو زه د چاردیوالۍ کې ولاړ یم دا د چاردیوالۍ خبرې نه هغه د روډ خلکو ته به زه بیا د روډ خبرې ښیم او دغه روډ خبرې به زه په روډ باندې کوم چې کله زه په روډ باندې وځم نو ان شاء الله انتظار کوئ لسل منډه نیمه گھنٹه درې پاوه کې ان شاء الله غروډ ته وزمه
چاغ روټ ته وزم نو دې کې د سډیر خبرې دی او د سډیر جوابونه دي او ډیر د سې داخل د سې یو سګ دغه شتا چې ډیر خبرې دی کې هغه خبرې به ان شاء الله په غروډ باندې ښکار کو چې دلته داخل دي او دا ډیر معزز او زما د سر تاجونه ډیر خسته خلک دي نو هغه ځکه چې بزا ګول مو ته هغه جواب به زه په هغه ځی باندې ورکوم ځکه چې زه دا زما یو ویلفیر دی یو اداره چلوم او په هغه د دینه مبار ان شاء الله بیا به هغه روټین باندې او هغه ټاپک په ان شاء الله مونږ بار چیلو بار چیلو او بار به دا خبرې کوو ها کامیابی بم ګوره د هر څه نه دعا پیسہ کومله پیسہ نواز شریف سره سونه پیسہ د کم جاګه پروت زه خو بیم په خپل وطن کې پروت يم که پیسہ را زه رښتاو کنه خو په سور پروت يم خلکو بچی ته دواګانې کوي په ایمان بدل دی ډیر خلک وي دا په کیمرا زنه شنه کوم ما ډیر اوس دې زپاره زراغنم صرف نشانه کوم کومه چې دی او موږ تاسو دا ویډیو کتلی و دې چې نو وست تاسو دل د سخکاری اس بس بالکل جی بر اغه شان برابر دی او ما قصي بالکل دا اغه شان برابر خلک د دمر دوا سلام علیکم خان څنګه لته ته خپل مشن نشاته کې ګم سوک بسوي سوک بسوي داسې ډیر لې ونی په دې روډونو کې وز دې میدان ته سم وردان ګما وس پور خو خالی په ویل بیر کې ګرځیدم وز دې میدان ته وردا ما په روډ چې کوم خبرې کوم کنه دا زما غسین د دانګل دی وسه وس بس دې خلکو تخیمه چې ته کو دې شو کو زه کو دې شم زو دا سينو ته زړه پوم چې راځه مړه زو سر ته پتا کې ګورم زمام یو دورانو یو دو درې میاشتې مخکې زما دورانو زما ټیم پوره کېدو والے دی لز دوله سرز زما پاتې دي زما یو دورانو زما دې لاسونو ته وګوره رنگ ته زما وسو ګوره دا سي رنگ زما نو مخکې د سي پټ نه وي زما چا خپل خواته نه پرې خو دم دې سي جوړه ما چرته په زندګۍ بار نه دا چیل ما ته بچ خلکو وی پوډری دی خو کدا ځان نه ته ما دا د لاس را واچي ابل ور زما ته ته یو ویډیو کې ما یو خبره کړم ته نه وی دلته کې دا غره غلی واغه سرکاري سره دا ورځ خبرې زمانه نه یریږي چیرې وستاسو نه یو رونق روان دی تا غی رونق ته سوچ وکا ته د خلکو ته سوچ وکا دا داسې ونه کې چې تشات شي زمنګ نه غره دا خلک تاره ټول کړي نه زه خیر دی لکه زمو سره کم تر دی اوس خو نه دی او چرتم شاته نه مو کو شاته نه شي دا چا ونه منی شکر دی لکه د ډیرو خلکو دواګانو مانی کمنګ په کرایو نیو پرنټ مو نیو الله به پوره کوي او ان شاء الله کوشش هم دی چې دا یو سړی را پیدا شي دا کم سړی چې لګي یو سړی را پیدا شي ما سر دی مړه دی او میش رن جمع کی دی یو میش کړی دی جمع کی په روډ باندې اورا چې په دې روډ باندې سونه خلک دي ګان زو ولا چلن ور کوم چې په یو ورځ بیرو چاتم راځه دا رن دی ته جمع کا دا چې کوم خرچه دا وړای هغه زمانم رن دی ته ومانا او روچا ټول هم زما کار دی د ویم زما کار دی هر یو شی زما کار دی زما دی او میش ته ومانا ز ګورم چې تاسو سیم ته دا به کسانو کې ډیر کسان معلوم دي چې هغه تا پری راوچت کړلی سو دوه کسان نن سبا وخت نشي ساتلې دوه کسان دي د یو پی یو میاشت لپاره دوه کسان شي ساتلې تاسو ډیر کسان دي چې نوري نوري بيماريان لري دا غي علاج کیږي دا غي ستنی والے کیږي زینم بار غر مو ته چې هغه یو الګ پروت ته ستنی وته والے کیږي دانی دي یا بل څه دي امي بیا لا چولې دي کوم بیا لا چلې دي الته کې دا کمري بیا لا رسو بیا سیستم خالی دي دغه څوک کولای شي هغه نشم تلاله شي او داغه چا کوم بيماري دا ډاکټر ور دوره سوزل لازي یاره پنځه شپک پیری راځي زینما راځي من لم راځي د شپې م راوځي خو دی دی هغه سوز راځي دی له هغه پنځه شپه داغه ډیر زیات خیال ساتي ستنه وته وي هغه کپلا هغه لاسونه دغه خو یو ځای زمنګ سکینې روټه مخري ته زمنګ سره شي نه دا چیرې هغه روزانه پرون ته پیپ نه ونی ولا هغه کم کسانو ته ته پیپ نه ولا ولمب ول کول چې راشي ولمب د څه د وجه د خارخ د وجه خارخ د وجه د مینه محبت د وجه نه زمنګ سره یو ځای پلمګه په چټای نه سابو روټای روټای د مر سره یو ځای د غکړه تقسیم دی را ته بخ پلګله مسبخین یې په بل او مسبخین بس خوشاله اوسې او ان شاء الله شاته کېږي بنه دا چا بنه منی زمونږ دغه دغه غره ښه ټول مسافر ته زمونږ چې پاغه ساکيانو مبارک هغه خبره کوله کما ابا رستا په روټ کې کوي تبر اف روټ تزي جی جی ولې دا خوې مرا ولا دا خلک دا مرا ولا وې دا به نو تختی کا خیر ان شاء الله تعالی چې څنګه مونږ به تاسو سره یو څنګه کې ولال یو روره کته اوس روټ ته وځو اوس به وځو کته مو غلې او کته مو پرې دی نو که څوک اوس راځي راځي دی روټ ته
نروت تا بخا مخا مرګو کم دې کې کم دې بس ټاټلو کا خیر چې کم دې نه ستاسو خو خیا چرګانو چوک نه بایو چرګانو چوک نه بس تاسو به حسابات کا خیر دا کم دا کم روټه دا کم پروت دا کم دا چولو دا سيزونه چدي کا خیر دا به دې غریبانو لورکو او کا خیر نصیحت خبره ترې نور روري نور خبره د دې پاکله خبره چې کور کې څوک یو زوینه شي ساتلې ها امن سر دلتا ډېرې خبرې ما سره خبرې نوٹ کړې دي ما سره خبرې اورېدلې دي او ان شاء الله په دې روډ باندې ډېرې خبرې ملته کوو ان شاء الله ځکه چې الته هم لکه هم راځو د خلکو ته به یو څو خبرې هم کوو او ان شاء الله اوس خو په ویلفیر کې وم اوس د ویلفیر نه بارم زه د خپل وروباسم زه د خلکو ته خیمه چې دنیا کې خلکو څنګه تیرې دا چې هغه څه کنه نه نه الله تعالی د طرف نه چې نه نه وګوره ما ته وګوره دا ٹھیکداران شوی دی دا ٹھیکداران اوس ختموم کم ٹھیکداران نه دی هغه ٹھیکداران اوس ختموم ٹھیکی ته ختموم که خیر دا دی ٹھیکداران دا بنیاد بنیاد من را کنو کنه ما وسه بنیاد ولا من را کنو که خیر ٹھیکی ته تبا برباد از بیا وز دا ٹھیکی بس روانه ما چې دی ٹھیکی خبري به بار کوم دا پختنو ٹھیکداران شوی او اسی د پختنو غلط میسج هم خېجا پختون چې پختونی هغه په خپل پختون کې ها تیزاب چې جوړ ختم دغه باندې ټینګي پختون بس ډیک ده سر جی پختون چې پختونی کنه هغه په خپل پختو ټینګي ها صحیح ده هغه په خپل عزت ټینګي هغه په خپل کردار په خپل حق باندې ټینګي ځکه چې یو پختون د بل پختون رور دی ها د سره پارم نه موږ د مسلمانانو لپاره کو او د خلکو ته خیو دا دی رواني او خیو يم ګوريم او بیا به موږ ګوري او بیا به موږ ګوري که په موږ کې څه غلطي کنه نو موږ ته یو سړی ټیک دی یو ګوته موږ ته نشي سالور وای ځان ته نشي موږ به ځان ته بیا په خپل نشو چې په موږ کې څه غلطي وا خو تا خبره چې د دې خلکو دا بنیاد را لټو کنه چې د دې بنیاد کې د دې څنګه جی په ما ته وګوره ډیر خلکی کنه لالشی ډیره خبرې ډیره خدا خبره ودل د ښکارا کوله او نه ښکارا کوم دلته بار به ان شاء الله د دې خبرې بس په بهر کو او دا خبرې په بهر کو زه دا چار دی ولا نه بار کومه د بار ولی چډیر خلکو په گیټ باندې د سر چوکیداری سوکرا فریدی زه ته بار داسې نه ډبوم چې راغله پلان کیږي کې ولاړ هم دلته راشه زه که ته هم چې دلته راشه دلته ولاړ خبره کوم زه نه خبره کوم چې راځه خبره کوم دا خبره زه کوم ته یو سړی وایي رزق لا داسې لاغسي که نه د هر سړي تر مخه زموږ رزق پروت دی د هر سړي تر مخه زموږ رزق پروت دی زموږ روټۍ پرته هغوی یې باغ خولې نشي زه که نه دا زموږ اخلاص پروت دی زموږ خلوص پروت دی وروره دا سړي تر مخامخه او نور ته ځان نه زیاته سیوا څوک نشي کوی چلوای شابک دی زه ځان نه سیوا څوک نشي عمران دا سټارټ کوي ځئ مجمع مجمع نن تک دال تک دی قطر مننه خوشحاله اوسئ دا روټۍ ږدو د هغې نه پس په یو څو منټه پس اگر دیگ ما اے مرگری اگر بل دیگ داگل تا دل تا تی سوا جاو او اگر پارسل دیگ داگل شا بے داگل کو انشاءاللہ خواہ بیر آزم مانونا خوشحال ہو سائے آباد ہو سائے دارو ٹیک دو داگل نفس پدا پارو داگل شدگو چھے بار تک دا پارا لس شل منٹا نیمہ گینٹا ٹیم برانے لگی بے برازو او بے بے سو خبری کو مانونا خوشحال ہو سائے وسلام